وجعلوا لله اندادا او دی جوړ کړی د الله د پاره شریکان لیدلوا عن سبیله دې د پاره چې گمراه کی خلق د الله د دین نه قل تورته هو ایت تمتعوا تاسو پیدا والے یعنی مزه وکي په دنیا کې فإن مسيركم إلى النار يقينا ستاسو مسير ستاسو ورغرزيدل ورت دي قل يا قل لعبادي الذين آمنوا ويزما بندگانو ته ایمان راوړی دي يقيم الصلاة وينفقوا مما رزقناهم دي منزون قائم منز قائم کی وينفقوا مما رزقناهم او خرج کی دا غسنا چې موږ ته رزق ورکړی دي سر و علانیا پټو ښکارا نه هر حالت کی دیو منس قائم کی او انفاق کی انفاق پٹی کا کارے من قبل ان یاتی یوم مخ کے دینا چ راشی اغورز لا بیع فیه ولا خلال چ نہ پاگی کی اس خرید فروخت یو نہ دوستی صداقت دوست نوازی بم نہیں دا خلال وی لکی گی یو دوستے تکنا نو دوستان خپل ته موجود یو بل سر دوستانو کې لیسوم یو زی لیکن دوست نوازی نشته وس چ تخپل دوستان لبکی دلته چې معمولی سره شیطان په لاس کې راشي کنه سره شیر تقسیمولو د پاره سچ دا خلکو لورګه مثلا سره شیطان راغی چې کلیم الله دا په غریبانو تقسیم کا نو کلیم الله ول څوک ګوري او له خپل دوستان ګوري غریبان کنه او که غریب دی نو دې سي کوشش کوي چې غریبی ثابت کی د ځکه کنه خپل خپلوان رشتہ داران دا ټول اقربا پروري چې ستوي کنه دا قیامت پرز به هیڅ دغه نه ای دوست نوازی به نه ای هیڅ شی نو نه بس خرید فروختی او نه به دا صداقت خلال دوست نوازی چې خپل دوستان یعنی اغیل سور کړی شي نشي الله الذی خلق السماوات والارض الله غزاد دې چې پیدا کړی د اسمانونو زمکه او نازل کړی دې د اسمان نو به نورې ستری دې دې وبو په ذریعہ باندې مین السماراتی مین د بیان د پر ډیر شی قسمه قسم میوي د رزق لکم ستاسو د خوراک د پاره تابع کړي د ستاسو د پاره کیشته د دې پاره چې جاری وی چلیږي په سمندر کې بیا مری داغه په حکم باندې وسخر لکم الانهار او تاسو د پاره تابع کړي دي مخکې موږ دې تشریح کړو وسخر لکم الانهار او تابع کړي دي ستاسو د پاره دا نهرونه یعنی څنګه تابع کړي دي چې څنګه کم طرف ته تاسو اړوي کم طرف ته تی وبوځي کم طرف ته دی روخ ګرځوي نو ګرځول شي ستاسو پټی دی ستاسو زمیدار ده هغه ته تاسو وبستنګ بیاي په کم طرف بیاي نو هغه طرف بنځي وسخر لكم الشمس والقمر دائبين او تابع کړی دی ستاسو د پاره نور اوس پوغمې دائبين دا دائبين دائب مخکې دا اب تر شوی ده کنه کدا به آل فرعون سمانه وا پشان د عادت د آل فرعون نو دأب عادت ته ویل کیږي دلته کې دائبین چې راغلی دی کنه یعنی د خپل عادت جاریه مطابق ثبات او د دوام سره دا دائبین دسې دي کنه دا نور چې ګوره د کم رفتار سره او د خپل ټول خصوصیاتو سره چې څنګه راخیږي او څنګه پریوزي او څنګه ګرمي ورکوي او څنګه یخنی ورکوي او په کم ترتیب باندې د کم شته پیدا سمره ورکی د داد ازل نه چکل انور شروع شوه دی تر نن نه پوری پکه یو ترتیب روان دی سپوږمۍ او نور دوانه ګوره تاسو چې کوم جمعات کې کلندر لګیدل دی دا کلندر دایمي دی کنه دی نن چې سحر نور په سو بجې راختل دی یا سبا سحر سبا په سو بجې ختل دی نن سو 4:03 په پېښور کې وښو دا 4:03 د سبا د خطو جو وښو یا د نور د را خطو وښو نن 5:32 داسې 31 یا 32 چې نن کوم وخت دی 5:32 د نور د را خطو دا د نن نه زرګونو کاله مخکې همدقه وښو چې په دې ځای باندې پېښور په دې علاقه باندې نور په دغه دومره بجې راختو په دې تاریخ باندې او د نن نه زر کاله پسب چې دنیا قائمه وي په دې علاقه باندې نور په دغه 5:32 په دې تاریخ راخیږي دا مسلسل دغه شان سپوږمۍ
او چا کم چې سپیده ورکی کنه سپیده چې ورکی نور سپیده کوي سپوږمې سپیده کوي د دې خپل په دې پسلونو کې په دې باغونو کې په دې میوو کې په ټول هر څه کې د نور خپل کار دی د سپوږمې خپل کار دی د ستورو خپل کار دی دا ټول هر څه نو دا برابر روان دي معنا دا څه شوه ید ابانی دا ابین معنا ید ابانی فی سپیسیرهما و افادتهما و تأثیرهما امام رازی په تفسیر کبیر کې وایي ید ابانی فی سیرهما و افادتهما و تأثیرهما دا مسلسل روان دي په خپل یعنی په سفر کې ید ابانی مسلسل دي همدغه شان په خپل افاده کې او په خپل تأثیر کې نو یادار چې دا دائمی روان دي همدغه شان په خپل مدار کې چې کوم کې الله مقرر کړی دي دائبین چې لګاتار روان دي وسخر لکم اللیل والنهار او تابع کړی دي ستاسو دپاره شپه او ورځ وآتاکم من کل ما سألتموه غکې دی وتخا وآتاکم درکړی دي تاسو ته من کل ما سألتموه هغه شی چې تاسو غوښتی دی نو تا دوه سترګې غوښتې وې چې ماله سترګې دوه راکړه چې یوه ګورې نه دوه کار کوي صحیح او غوږونه دوه راکړه که یو غوږ یې بیا کار نه کوي صحیح اورېدل پرې صحیح نه کېږي تا ته پته وه چا غوښتی وو دا چا دوه خپې غوښتې وې چې ماله دوه خپې راکړه او جبه راله راکړه غاښونه راله راکړه چې خوراک میده کومه زړه راله راکړه او دماغ راکړه کوم شی چا غوښتی وو پکې موږ دا غنم غوښتي وو چې غنم راله پیدا کړه چې د سړی ډوډۍ پخې وخوري چا غوښتي وو چا ته پته وه چې خوراک څه شی دی او تا پکې دا څاروي غوښتي وو چیلی جدا پکار دی او ګډ جدا پکار دی او چرګان پکې پکار دی کوترې پکار دی تورانکې پکار دی داسې تا دا غوښتي وو تا غوښتي وې جامې پکار دي او دا پکې پلانې جامې پکار ده او د ژبې دپاره ګرمې جامې او د اوړي دپاره یخې جامې او دا پلانې شي او داسې دا څه شی تا غوښتي هېچا تا نه غوښتي نو دلته الله فرمایي هر هغه شی هم درکړه چې تاسو غوښتی دی من کل ما سألتموه څه مطلب بی نه نه تاسو چې څه غوښتي دي هغه مې درکړي دي وایي جی جی څنګه دلته دا د ضرورت خبره ده یعنی من کل ما سألتموه د دې مطلب څه دی ستاسو د فطرت هر مطالبه مې پوره کړې ده ستاسو فطرت چې څه شی غوښته یعنی د ستاسو د ژوند دپاره چې کوم شی مطلوب و پکار و هم یې درکړی دی نو ته اوس داسې نه شي ویلی داسې ښکاري لکه دا تا چې ټول غوښتي او تاله درکړی شوي داسې جوړ شوی د تلو دپاره خپې در سره دي د نیوو دپاره لاسونه در سره دي د کتو دپاره سترګې در سره دي د خبرو دپاره ژبه در سره ده د میده کولو دپاره غاښونه در سره دي زړه در سره دی دماغ در سره دي لاس هر څه نو ته به وایې چې دا لکه تا په خپله غوښتي وو چې دا داسې پکار خو که تا غوښتي هم وې نو داسې به نه وي هر شی به دې جدا جدا بې وخته وخت پکارېده لیکن ته چې دیجې نه روان شې که نه او د خپل کیچن سامان ځان سره وړل غواړې پلانې شوړو او لاړ شي پکنیک له نو هلته چې کله کار شروع کې پته ولګي سمسې خو پاتې شوې ده نو تاسو چې هر څه دې وړي دي که نه هر څه او سمسې پاتې شوې ده نو پخلی کولی شي نو دا چې تا ته وې اواله شوې ته وغواړه ستا دپاره څه پکار دي او تا غوښتي وې نو پته نه لګي ځان نه مې څه شی جوړ کړی وو دلته من کل ما سألتموه مطلب څه دی ستاسو د فطرت هر مانګ الله پوره کړی دی ستاسو د ضرورت طبعي طور ستاسو د بقا دپاره او د ارتقا دپاره چې د کومو وسایلو ضرورت و نو ستاسو هر مطالبه چې ستاسو کې ده ستاسو د بدن ضرورت و فطري ضرورت و د فطرت مانګ د فطرت هر غوښتنه الله پوره کړی ده او څومره دي بیا صحیح درکړي دي و ان تعدو نعمت الله لا تحصوها لکه تاسو د الله نعمتونه شمارل شروع کوئ نه شی شمارلی که نعمتونه شمارل شروع کوئ نه شی شمارلی وی چې د یو اثر کې راغلی دي تفاسیرو دا نقل کړې ده ابن کثیر خبره نقل کړې ده اثر د صحابي قول ته وایي چې داود علیه السلام الله ته ووی چې یا ربی کیف اشکرک و شکری لک نعمت
زسنگستا شکر ادا کما و شکری لک نعمت منک علی او داستا شکر چزا دا کوما دام ستا نعمت دے پما باندی دام ستا فضل دے پما باندی نستا شکر سنگ ادا کما جز شکر ادا کوما غم ستا فضل دے وچ اللہ تبارک تعالی و تو وچ الان شکرتنی یا داود اے داود اس دیل شکر ادا کو چ تاثر دا شکر ادا کول یعنی پدی بنی پدی خپل تقصیر چ رہے اعتراف کو کنا چ دا شکر دا نعمتون ہم نشم ادا کولے نو اس دی شکر ادا کو صحیح شکر دی اس ادا کو نو دا اللہ نعمتون شمار لے نشن شکر بیت سنگ ادا کی نشی ادا کولے ان الانسان لظلوم کفار دا سڑے کوئی کنا نن یو کسو وی چرز شکر دا سچ ادا کو مال خو اسم ندی را کڑی مال دشتره بل سره وته سمره هوا دي استعمال کړه سمره دي ساو اغستو سمره دي قتل وکړه سمره دي تلل وکړه دا ټول لست جدي دا شي دي دا نعمتونه دي ټول دا الله انعامات دي ان الانسان لظلوم کفار لیکن د دې باوجود انسان سره لظلوم دي لوی بے انصاف ده چې دې بیا یعنی ګناهونه کوي کفار او ناشکر ده چې د خپل رب نه ده انکار کی نو دا سرے لویا نا شکری دا و اذ قال ابراہیم رب اجعل هذا البلد آمنا دیزے کی دا چکم آیت نمبر 35 نا دا آیت نمبر 41 پورے دا ابراہیم علیہ السلام دعا گانی دی دا دی دعا گانو دلتا ذکر کولو چکم مقصود دے نو اغدا دے چی دا دی حوالا اللہ ورکی چی ابراہیم علیہ السلام کلا دا زی خپل دار الحجرت جوڑ کرے ہو نو د دې ځای د پاره او د دې ځای د خلکو د پاره هغه کمې کمې دعاګانې کړې وې یعنی د ابراهیم علیه السلام ارمانونه د دې ځای د پاره څه وو او اوس تاسو څه جوړ شوي یې مکې والو ابراهیم علیه السلام خو دا دعاګانې غوښتې وې د دې علاقې د پاره دا ارمانونه کړې وو او تاسو په شرک او په کفر کې اخته یې نو تاسو د ابراهیم علیه السلام د جانشینۍ حقدار نه یې د ابراهیم علیه السلام د جانشینۍ یا د ابراهیم علیه السلام سره د نسبت دعوه چې دا پیغمبر کی او دا مؤمنان کی نو هغه په حق دی تاسو له څه جوړ شوي یې ټول شرک هم راغستی دی د ابراهیم علیه السلام د دعاګانو بالکل برخلاف تاسو په شرک او په کفر کې اخته یې تاسو خپل ځان ته ګورئ او د ابراهیم علیه السلام دعاګانو ته ګورئ څه فرمایي او یاد کا هغه وخت چې ویلو ابراهیم علیه السلام دعا یې کوله څه وي رب اجعل هذا البلد آمنا اے زما ربا وګرځوا دی خار لرا زید امن دا دغه وخت دعا ده چې خار جوړ شوی دی چې کله دا خار جوړ شوی نو څه دعا یې کړې وه سی ویلو دعا څه وه په هغه وخت کې رب اجعل هذا بلدا آمنا اے الله دا ځای یو خار جوړ کړه د امن اوس خار جوړ شوی دی نو څه وایي رب اجعل هذا البلد آمنا اے اللہ دا خار دا امن خار جوڑ کو سر دا امن دعا کی وجنبنی وبنی او بچ کما لری وسات ما او زما اولاد ان نعبد الاسنام ان نعبد الاسنام ترجمہ ہو کی د بوتانو د عبادتنا لری وسات ما او زما اولاد د بوتانو د عبادتنا یعنی په توحیدم قائم وساته ربی اے زما ربا انہن یقیناً دی بتانو اضللن کثیرا من الناس گمراہ کڑی دی ڈیر د خلقنا ڈیر خلق کی گمراہ کڑی دی نو بتان خو گمراہ کول نشی کولے جی نہ نو بتان خو گمراہ کول نشی کولے کنا خو بے جان شے دے دے سبب دے دے سوائے دے سبب گرزی دلے دے گمراہی نو دے نسبتی دیتا پدې کړه چې دوی گمراه کړی دي نه په سبب د دې گمراه شوی دي کثیر من الناس ډیر د خلکو نه ډیر خلک فمن تبعنی فانه مني نو چا چې زما تابعداري وکړه په زمانه یې زما د دین نه وي د اهل دین نه ومن عصوانی او چا چې زما نه فرمانی وکړه فانک غفور الرحیم دا د ابراهیم علیه السلام هغه رحمت او شفقت ده چې چا خبره ومنله خو زما د دا اهل دین نشو لیکن چا چوا نہ منلا نا فرمانی وکڑا نو سوئی دا نو سزا ول ورکا ف انک غفور الرحیم یقینا تب خون کے او مہربانی ربنا اے زم غربا انی اسکنت من ذریتی
دا هغه ځای دی چې مخکې مونږ د دې تذکره کړې وه په سورې بقره کې چې کله دی راغی که نه ابراهیم علیه السلام جبریل ورسره دی او د عراق نه روان کړی دی او د فلسطین ته او د هغه ځای نه بیا روان کړی دی بیا یې چېرته مکې ته مکه خو دشتو بیابانو که نه بس د هغه تور تور غرونه دي تاسو چا چې اوس هم مکه لیدلي نو په دې حالت کې هم د مکې د ښار نه چې لږ ونې غر ته وځي بره نو تک تور غر بې آب وګیا بوټی پکې نشته هیڅ شی پکې نشته تور تور تورې کمرې دي او تقریبا خاوره هم پکې سمه نشته ټولې کمرې دي بس نو دې ځای ته چې را روانو په لار باندې نو تپوس کوي د جبریل امین نه چېرته د اوبو والا ځای راشي ودې بوټي پکې راشي که نه هغه ځای دا خو نه دی نه دا نه دی تپوس نه کوي روان دي دې ځای ته را ورسو مکې ته دې ځای کې لږ ساعت یا ورځ نیور سه زمره وخت چې تېر شوی دی جبریل راغی وي ته راځه دی دا تپوس هم نه کوي چې زه د دې خپل اهل و عیال سره څوک اهل و عیال سره یو هاجره ده یو سره اسماعیل علیه السلام د غېږې ماشوم دی پیس کې نو دی تپوس دی نه کوي او تپوس ولې نه کوي چې کله را روانول مقصود و که نه نو ما ته هلته ویي چې دا را روانه کړه هم را روانه کړه اوس نه وایي راته وایي ته راځه یوازې روانېږي په داسې دشتو بیابان کې خپله بیوي او خپل بچی پرېږدي او تپوس هم نه کوي چې د دې به څه چلېږي لکه داس پته را وته که نه دا د الله دي که نه دې ته توحید او د توحید عقیده ویلی کېږي دې ته موحد ویلی کېږي او دې ته ویلی کېږي د الله سره تعلق چې بس ټیک ده دا د ټول دا د هغسې موارد دی که نه خلک دا وی څوک دا ویلی شي که نه چې ابراهیم علیه السلام په زړه کې به محبت نه و دې ځای د دعا نه پته لګي چې د دې ځای ته روان دی که نه بیبي ورته وایي هاجره ته چېرته ځې ته مونږ چا ته پرېږدي نو جواب یې ورنه کړو یو ځل بل ځل بل ځل لاخره پوه شوه یو بل تپوس یې ته وکوي الله امرک بهذا تا ته الله دا حکم کړی دی چې ته مونږ پرېږده وځه نو دغه ځای کې جواب ورکوي او الله امرنی الله حکم کړی دی نو هغې وي زه به ته بیا ځه اذا لا یضیعنا بیا به مونږ الله نه ضایع کوي نو خپله بیبي او شیرخوار به ماشوم بچی په داسې ځای کې پرېښوده چې د درنده خطره قدرې کېدای شي بل څوک دلته راتلو والی نشته درندګان شته چا به راځي لیکن د خو الله ته حواله کړه که نه هېڅ پروایي نه وه لیکن زړه یې د محبت نه څنګه ډک دی تاسو د ابراهیم علیه السلام دې دعا ته ګورئ که نه دی چې لږ ونه خوا پناه شو نو دعاګانې غوښتي دي ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ای زمونږ ربه ما پرېښوده اسکنت اومې اوسو یعنی پرې مې ښوده من ذریتی خپل اولاد خپل بال بچ بواد په داسې وادی کې غیر ذی زرع چې هیڅ زراعت پکې نشته دی غیر آباده دشتو بیابان عند بیتک المحرم خو ستا د ډېر محترم کور خوا ته چې دلته ستا کور دی لا جوړ شوی نه دی خو دلته دی ربنا ای زمونږ ربه دعاګانې ول څه غواړي ده ته یې بچ کا محفوظ یې وساته ته الله ته حواله دي د دې غم نه کوي غم د څه شي کوي ربنا لیقیم الصلاة ای رب چې دې لمونځ قایم وساتي فاجعل یعنی دلته کې چې دې ځای ته راغله که نه دلته دې لمونځ قایم کړي نو وړمبنۍ د خپلو بچو دپاره دعا ده څه ده د رزق نه ده د اوبو نه ده د امن نه ده پته ولګېده چې لمونځ پکې نه وي او عبادت د الله پکې نه وي د دې ژوند اړه څه پیدا نشته دی چې دا ژوند نه وي جوخه دی فاجعل افئدة من الناس تهوي الیهم نو وګرځوه زړونه د خلکو تهوي الیهم چې په شوق سره راځي د دوی طرف ته ورزقهم او رزق ورته ورکړه د دې نه پس چې لمونځ قایم کړي نو څه بیا د رزق دعا ول درسته کړي اول د الله د بندګۍ خبره ده دی وی اول ول د رزق بندوبست وکړه نو بیا به نورې خبرې کوو نه نه اول د الله د بندګۍ خبره ده د هغې نه پس د رزق خبره ده دا د ابراهیم علیه السلام د دعا نه پته لګي ورزقهم او رزق ورته ورکړه من الثمرات د قسمه قسم میوې یعنی هر قسم رزق ورته ورکړه لعلهم یشکرون دا د دې لپاره چې دوی شکر ادا کړي ته ول رزق ورکړه چې شکر ادا کړي
ربنا ازم غربا انك تعلم ما نخفي وما نعلن تپویگی تا ته پته دا داغس چې کوم مونږ پټو کوم ښکارا کو زم ټول معاملات تا ته معلوم دي و ما يخفى دلته کې د ابراهيم عليه السلام خبره شروع ده کنه په دې کې دا الله خبره و با يخفى على الله من شيء في الارض ولا في السماء دې ته ادخال الهي ویل کېږي ادخال د خبرې داخلول د الله د خبرې د بنده په خبره کې دې د پاره چې د بنده د خبرې کوم کمه پاتې شوه دې کوم خالیزه هغه ډکړې شي پوره کړې شي او حقیقت دا دی الله فرمایي چې نه پټیږي په الله باندې څه شی نه په ځمکه کې او نه په اسمان کې الحمدلله الذي بهم د ابراهيم عليه السلام خبره وسته شروع ده الحمدلله الذي ټول صفاتونه د کمال الله لره دی هغه ذات وهب لي على الكبر اسماعيل واسحاق چې راکړې دې ماته زما د بډاوالي باوجود اسماعيل او اسحاق ان ربي لسميع الدعاء يقينا زما رب اوريدون کې د دعا ده رب اجعلني مقيم الصلاه اي زما رب ما وګرځوا قائم اون کې د منز ومن ذريتي او زما اولاد من گزار جوړ کا ربنا اي زم غرب وتقبل دعاء او زم غ دعا قبول کا یعنی زم عمل زم عبادت قبول کا دعا غانم قبول کا ربنا اغفر لي ولوالدي اي زم غرب ما تبخنا وك زم ما مور پلار تبخنا وك وللمؤمنين ومؤمنان تبخنا وك يوم يقوم الحساب کلچی د حساب روز بدریږي د خلق د حساب د پر راپاسی دلته والدینو د پر د بخنه دعا یعنی د ایمان توفیق ول ورکا نو چې د ایمان توفیق ول ورکه جو پخپل بخنه به موشي ولا تحسبن دې په ابراهيم عليه السلام دعاګانې وي د دې دعاګانو نه د خپل اولاد د پاره د ابراهيم عليه السلام ارمانونه معلوميږي د بچو د پاره چې پلار او مور کوم دعا کوي د دې ارمانونه یې پسل کې د خپل بچو د پاره نو مکی والا ته ویل کېږي دا د ابراهيم عليه السلام تاسو دغه سره د نسبت دعوا کوي دا غ ارمانونه دا و دا غ دعاګانې دا وي او تک کوم ځکه په شرک کې اخته شوی بت پرستۍ کې نو دا غ سره ستاسو تعلق نشته ولا تحسبن الله غافلا او ته خیال مکوا گمان مکوا په الله باندې د بی خبره چې بی خبره دی عم دا غسنه يعمل الظالمون چې ظالمان یې کوي انما يؤخرهم یقینا رستو کوي دی ولره ليوم اغي ورزتا یعنی الى يوم تشخص فيه الابصار چې بټي براو خي جي پاغي کسترګي دا موږ ته موږ وایو کسترګي بټي راختلې دي بقي راختلې کله بټي وایو کله بقي وایو بق استرګي راختلې دي دا سره د ډیر یری په وخت کې چې سترګي پټي نه د څه ګوري شته کنه څه شی ما په سره کې چرازي یو درنده ولړیو تا خوري کنه نو دا ټیم کې خلک ګوري کنه سترګي نه پټي ځکه سترګي په پټي لکه چرازي را پسې نو سترګي به بټي راوتی محتعين مقنعي رؤوسهم محتعين منډي وهن کې وي خو ګوره دا محتعين د احتواعن ده احتواعن او احتواع منډی ته ویل کیږي لیکن هر منډی ته نه ویل کیږي هغه منډی ته ویل کیږي چې دا غي سره خوف وسره وي د یری نه نو چې د یری نه کوم منډه ولې کیږي هغه ته وی احتواع نو محتوعی محتوعینا دیو با منډی وهن کی د یری نه مقنعی رؤوسهم مقنعی اقناع سرونه برساتل او چت بینی ولی سرونه مقنعی رؤوسهم و چت نیون کی بید خپل سرونو لا يرتد الیهم طرفهم نب واپس کی گی دیوتا سترگی د دیو دلتا دا سترگی رب مونږ وایو کنه نو سترگی پټی شي بیا غړی کی کنه تاسو مونږ ته خبر نیو کنه غړی کی پټی کی پخپلا لیکن مونږ ته پتہ لګی کنه دا سترگی رب سی ته چې کمزې کی دلته کتاب ګوري کنه نو دا سترگی رب باندې دلته فرق ناراضی کنه سترگی ته پټی کی نو ستانه کتاب پټ شو کنه ته نشي ویل نه دي محتعين مقنعي رؤوسهم لیکن چې کله ته سترګې رپې د دې رپ په وجه باندې تاسو کې تجربه وکړئ که نه وګورئ سترګې رپوئ او کتاب ګورئ کتاب کې سر رکاوټ نه راځي دې نه څه پته ولګېده دا ډېر معمولي دی ډېر معمولي نو دا صرف دا رب هم نه وي دا رب هم نه وي دا سترګې رب هم بند شي لا يرتد اليهم طرفهم یعنی نظرونه به بالکل بره نیولی سترګې پټول به پکې نه دسترګو رب به نه وي و افئدتهم هوا
او زړونه به بالکل خالی هوا خالی به یعنی الوتن کی به خلق جو به الوزی بار روزی دغه سی وی وانذر الناس یوم یاتیهم العذاب او خلق و یرا ود اغه ورزنا چراب شی پاغه کی دوت عذاب اند قیامت روز فیقول الذین ظلموا ربنا اخرنا الى اجل قریب و ظالمان فدغه ورز بن اخرنا یعنی امهلنا رستک مونگا چرتا الى اجل قریب یو نزدې نیټه تا یعنی دنیا ته واپس ولېګا نجيب دعوتك استا دعوت بقبولك ونتبع الرسل او در رسولان خبر ابو منو الله فرمي او لم تكونوا اقسمتم من قبل دي تو جواب ورپش د الله طرفا ايت تاسو نوې چ قسمونم خړل د دین مخ کی په دنیا کې مالکم من زوال چې تاسو پر زوال نشته تاسو په قسمونه نه خړه بابر بعيش کوش کې عالم دوباره نيستو بابر عيش کوا دوبارہ ژوندون نشته مزه والا بدیزه کی خوندونه والا وسکنتم فی مساکن الذین ظلموا او تاسو سی دلی وی په مسکنو په کورونو دغه کسانو کی ظلمو چې ظلم کړو انفسهم د خپل ځانونو سره وتبین لکم او تاسو ته واضح شوی وا کیف فعلنا بهم چې دغه سره موږ سکړو پختو کی دا وای کنه چې موږ په سکانې کړو کیف فعلنا بهم موږ سکانې کړو په هغه باندې وضربنا لكم الامثال او تاسو لپاره د غي مثالونه بیان کړی مطلب سره یو دا ده ساده خبره چې دا غي گذشته قومونو مثالونه قسم تاسو ته بیان کړی دي یو دا وضربنا لكم الامثال یعنی موږ تاسو ته بیان کړو چې مثلکم کمثلهم تاسو مثال دا غوی پشان ده نو مطلب عذاب ته تیار اوسېږي وقد مکروا مکرهم او یقینا دیو مکر کړه سازش کړه خپل سازش و عند الله مکرهم او دا الله سره دی جزا د مکر د دیو جزا د سازش د دیو و ان کان مکرهم لتزول منه الجبال اگر که د دیو سازش دی سي دی چې غرونه به خوځي دي ځکه دوه معنی دي یو معنی دا ده چې دیو ډیر داونه وچلول د الله د دین په خلاف لیکن دا اللہ دا حفاظت مخیتا ٹول ناکام شو ٹول ناکام شو نو دا نشی کے دے چی دیو غرون دا خپل زین او خوزی یعنی دا اللہ دین دا غر پشانت دے نو دا اللہ دین چی دا غر پشانت کلک دے کنن نو غر دا خپل زین نشی خوزی دے نو دیو دیر داونا دیر چلونا مکارے اکڑے لیکن دا انبیاء و دعوت چې د غرونو په شان مضبوط دی د هغې په خلاف باندې دوی صدا او کامیاب نه شو یا دویمه معنا دلته مفسرینو دا کړې ده چې دیو څه د الله سره د دیو د مکر علاج ورسره دی اگر چې د دیو مکر ډیر لوی دی و ان کان مکرهم لتزول منه الجبال اگر چې د دیو مکر دی دومره غټ ولې نه چې غرونه دی وخوځوي لیکن د الله په مقابله کې نشي کامیابېدی دواړه معنی دي فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله نو ته ګمان مکوا په الله باندې مخالفت کوونکی د خپل وعدې د پیغمبرانو خپل سره یعنی په دې چې د الله دوستان به غالب وي ان الله عزیز ذو انتقام یقینا الله زبردست او انتقام والا دی یوم تبدل الارض غیر الارض په دغه ورځ باندې چې بدل بکړه شي ځمکه بغیر د دې ځمکې نه بله یعنی بله ځمکه به راشي والسماوات واسمان ربم بدل شی و برزو لله الواحد القهار او دیو براخ کارشی و برزو روبوزی یعنی خرجو من قبورهم لله الواحد القهار دا یو دا اللہ مخطان او سا چاگا واحد دے قهار دین غالب دے و تر المجرمین یوم ازم مقرنین فی الاسفاد او تب گور مجرمانو تب دغ ورز بانی چی ترلی شوی بی پزنزیرونو کی مقرنین اسفاد د صفت جمع ده سرابیلهم د دیو کمیسونه به د سربال جمع ده سرابیل کمیس ته ویل کیږي بن قطران د تارکول نه وی قطران د زفت او قیر او تارکول ته ویل کیږي د دیو کمیسونه به د تارکول نه وي و تغشا وجوههم النار او پټکړی به را خور به د دیو په مخونو باندې ور نو سر کمیسې د سر د تارکول نه جوړن تارکول ور اخلي او دیو با د دیو په مخونو باندې به ور را خوري
لیجزی اللہ کل نفس دے دے پارا جی بدل اور کہ اللہ ہر یو نفس تا ما کسبت دا سجدی وکڑی اللہ دے من دا دوزخ دا اور نو ساتی ان اللہ سریع الحساب یقیناً اللہ تیز حساب والا دے ہذا بلاغ دا قرآن بلاغ دے پیغام دے لِلنَّاسِ دَخَلْقُ دَپَارَ وَلِيُنْزَرُوا بِهِ او دے دے پارا چلی ویر ہو لیشی پا دے باندے وَلِيَعْلَمُوا دے دے پارا چلی پوشی انما هو الہ واحد چی بے شکا انما هو چی بے شکا ام دغ اللہ یو الہ دے وَلِيَذَّكَّرَ أُولُو الْأَلْبَابِ او دے دے پارا چلی نصیت واخلی دا عقل خاوندان سورة الحجر مکی صورت دے پترتیب دے مصحب کے پنزل لسم نمبر دے پترتیب دے نزول کی سلور پس دوستم نمبر دے دے سورہ یوسف نپس نازل شوئے دے دے صورت موضوع دا التنبیہ للکفار والتسلی للرسول صلی اللہ علیہ وسلم تا تنبیہ ورکول کافرانو تا او تسلی ورکول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا او نو نسیتون مرسر دی ربط دا دار چی آخر دا سورہ ابراہیم او اول دا حجر دوارا پا پزیلت دا قرآن بری دی مشتمل دی بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام را سشے دے حروف مقطعات سمانے دا معنی نشتے نسشے اشتے قبراد اللہ پوئی گی تلک آیات الكتاب دا آیتنا دا کتاب دی یعنی هذه آیات الكتاب دا تلک دا بعید اشارہ دا کدا قریب دا بعید ذالک الكتاب دلتا آیتن دا تلک دا بعید اشارہ دیتا والی روڑی دا جی بعدی رتبی مراد دے یو دے بعد دا مسافت یو دے بعد دا مرتبی نو دلتا مراد سرے دا مرتبی بعد یعنی اچتوال ہے دا مرتبی مراد دے نو تلک آیات الکتاب دا آیاتنا دا اغا کتاب دی سرے و قرآن مبین او دا قرآن مبین آیاتنا دا قرآن دا کتاب او دا قرآن مبین دا تنوین و قرآن مبین دا تعظیم دا پار راغلے دے ربما یود اللذین کفروا لو کانوا مسلمین یو وقت براشی چی ارمان بہو کی کافران کاش چی مسلمانان وے ربما یود اللذین دا غچ دیکھا نا ربا او ربما یو کلمہ دا چی استعمالی گی دا مطلق اثبات دا شید پارا کسرت او قلت دا دا اکثر دا سیاق دا کلاب دا معلومی گی ربا دا تقلیل دا پارا رازی او کم دا تکثیر دا پارا رازی کم من قریتین راغلے دیکھنا و کم من ملک فی السماوات وغیرہ نو ربا دا تقلیل دا پارا او کم دا تکثیر دا پارا رازی او ربا پا اسم بان داخلی گی او ربما پا فعل بان داخلی گی ربا نو تب ایکنا رب رجل جاءنی او ربما جاءنی الرجل چکلا پا اسم داخلی گی نو ربا رازی او چکلا پا فعل داخلی گی بیا ربما رازی نو توی چی دا ما پا کل سر پارا راغلے دے نو ما دا دیر پارا راغلے دے چی دا فرق وشی چی دا دین روس تا فعل را روان دے چی کم زی که دا روبا سر ما راغے نو روبا ما شو نو دا بسی دا دین روس تا فعل دے او چی کلاو سر ما نیشتے نو بیا روبا دے دا زیر زبر خوڑی روس تا راغلی دی کنا دا دین بغیر بس شای سنگا پیجنے چی ما سر راغلے دے نو پتاولا که دا سر روس تا فعل را روان دے نو روبا ما دے او چی کلا دا وسر نه دیر آغلی نو بیا ربا دی دسر اسم را آغلی دی نروستا دلتا ربا ما دا تقلیل دا پار رازی کن ربا ربا ما یود اللذین فعل بان داخل شوید کن ربا ما را آغلی دی یو وقت براشی دا هر وقت نده یو وقت را روان دی دا خود صرف یو مقر را روان دی کن یو وقت براشی چار مان بوکی کافران کاش چی مونگ مسلمانان وی دا سی بوشی کنه چی کلا دا مسلمانان کافران طول یوزه دوزخ تلر شی اللہ دیم دا دوزخ دا اور نو ساتی گناہگار چکم دا گناہون دا سزا دا پار دوزخ تا اللہ لیگی با چی مسلمانی و دوزخ تروانی دا دیر لو شرمندگی دا اللہ دی شرمندگی نمگا بچو ساتی دی شرم ناو دا دی بیزتی نا دا قیامت پا رز بانی زان ساتلہ حدیث مگا ویلے سور بقرہ کی کنا
اتأمرون الناس بالبر وتنسون انفسكم دا خپل چا دعوت ورکو چا دین بیانو خلقو تا نو داعی و مبلغ و واعظ د ده حالت بسی چې یو سړی به راوستی شي په دوزخ کې رانویستی شي دوزخ ته نو د ده حالت به دې داسې سخت وي که نه داسې سخت چې دی څنګه دوزخ ته رانویستی شي دا سزا وله ورکړی شي د ده کولمې به بهر راوځي په دې لاندې طرف باندې به کولمې بهر راوځي دی به په داسې تاویږي لکه خر چې په چکۍ باندې تاویږي اهل دوزخ چې څومره نور دي که نه هغې به خپله سزا هېره کړي او دته به راجمه شي ګیر چاپېر راجمه شي بې پېژني پلانی دی مولوي صاحب دی که نه بل زمونږ داعي مبلغ واعظ نصیحت کوونکی استاد یې خدا زمونږ سړی دی داسې به ته ډېر په حیرانتیا وګوري ما لکه یا فلان الم تک تأمرنا بالمعروف وتنهانا عن المنکر تا هغه سړی نه یې هغه مونږ ته چې به تا د نیکۍ حکم کوو د بدۍ نه به دې منع کولو تا هغه نه یې او ستا خبرې چې چا منل دي هغه جنت ته تلل دي یا دلته نشته او مونږ ستا خبرې ونه منلې دلته دوزخ ته راغلي یو تا هغه نه یې دی وی چې زه یم یم خو هغه یم نو بیا دلته څه کېده ته ولې راغلی دې څه وایي كنت آمركم بالمعروف ولا آتيه وأنهاكم عن المنكر وآتيه ما بتاسو ته د نیکۍ حکم کوو خو په خپله به مې هغه نیکي نه کوله او تاسو به مې د ګناهونو نه منع کولی خو په خپله به ترې نه منع کېدم په خپله به ترې نه منع کېدم نو څه وایي دا انجام دی د جهنمیانو د خندا شو خپل واعظ او مبلغ د دوزخیانو د خندا دی ستا چې کوم نصیحتونه کړي دي هغه چا منلی جنت ته تلی دی او ته پخپله به دوزخ کې دا ډېر لویه شرمندګي ډېره لویه رسوایي وي د بې عزتۍ څه حد به نه وي د رسوایۍ او د شرمندګۍ څه حد به نه وي الله دې موږ د دې نه وساتي خو دوی چې لاړ شي که نه مؤمنان هم لاړه دوزخ ته بیا به د هر چا خپله سزا یې به پوره کېږي او دی به ترې وځي کله کله خلک خوشحاله شي وایي زه خیر دی یو ځل خو به راوځو که نه زه درته اوس پرې دنیا کې ویم نن سبا یو کروڑ روپۍ ډېر شي که نه خو یو کروڑ نه سل کروڑ روپۍ شوې یو ارب روپۍ واخله نو ټوله دنیا دې برابر شوه یو ارب روپۍ واله خو دا موږ چې تنور لګولی که نه ډوډو تنور ډوډۍ پکې پخو دې ته ورټوپ کړه او بېرته ترې وځه صرف ورټوپ کړه او بېرته ترې وځه چې ته به اور کې یو ځل غوپه وخوره که نه بس ور ډوب شه پکې بیا راوځه دی به څه وایي زه به تاله دوه ایربه درکړم ته ورته ورټوپ کړه خلک داسې وایي که نه په دې باندې خپل ځان چاته نه سوځي د ایرب دپاره نو ته څه وایي چې زه خیر دی که لږ وخته لاړم نو ټیک ده او بیا د دوزخ اور چې که یو بصری دی دنیا ته راغی یو بصری چې هغه والوځي ختم شي که یو بصری راغی دنیا ته نو تر اویا کالو پورې به په دې باندې شینکې زرغون نه شي دې اور ته وایي خیر دی دا خیر دی نه زه خیر دی مړه لږ ساعت له به لاړ شو الله دې د دې نه موږ وساتي دا به خلک راوځي راوځي نو مؤمنان به ختم شي مسلمانان چې څنګه آخرنی مسلمان د دوزخ نه راوځي د دوزخ دروازې به مکملې بندې کړی شي او دن نه هر دوزخي به ځان له د اور په یو صندوق کې بند کړی شي او دا صندوق به د بل صندوق کې بند کړی شي او د دوزخ په بیخ کې به وغورځولی شي او بیا بس یو دوزخی ته به پته نه وي چې زمانه بغیر پکې بلم شته او دا چې ظفیر او شهیق تیر شوی دی که نه پرون کابل ورځ دا زګوري به شروع شي نو چې کله آخرنی دوزخی د مؤمنانو نه راوځي د جنت نه او کافرانو پسې دروازه بند کړی شي دغلته به دی ارمان وکړي کاش چې مسلمانان وې نو ګناهګار دی ولې نه وې ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين کاش چې مسلمانان وای هر څنګه چې به مسلمانان خلک وای کنه یاره چې دی مسلمانان دغه کافر خدي امریکای والتی خدي لندن چرته خدي ساده سړیا ته خبرې کوي
دا چې هر څنګه مؤمن دی نو مؤمن دې نه و پکار لیکن دا د کافر نه په هر صورت کې خدای په هر صورت کې خدای الله دې مونږ مؤمنان وساتي او الله دې مونږ د دوزخ نه ورنه وساتي نو یو وخت چې را روان دی چې ارمان به و کې هغه کسان چې کافران دي کاش چې مسلمانان وې الله فرمای زرهم پرې د ودی یاکلو چې خوراکونه وکي و یتمتعو او خوندونه والي ویلههم الامل او ویلههم الامل او مشغوله کې دي ولره امیدونه یعنی بس پرې امیدونه کې لګیا دي فسوف یعلمون زر د چې دي اوبه پوه شي وما اهلکنا من قریه او نه دي هلاک کړي مونږ هیڅ یو کلي والا الا ولها کتاب معلوم مگر دا غی دے پارے یو معلوم کتاب یو کتاب مترا لے گلے ہو بلکہ رے کتاب نہ مراد دلتا نمو ہلاکڑی دلی بلکہ دا غی دے پارا یو کتاب معلوم یو اجل معلوم یو نیٹا معلوم ہوا اگر نیٹا چراغلا نو بیا مو ہلاکڑی دی ما تسبق من امت اجلها نمخ کی گی حس یو امت دخپل نیٹے نا وما یستاخرون او نتی رست کی گی دا نیٹا دی سنا دا چی تاریخ و میاش و کال مقرر دی بلکہ دا دی نیٹے نا مراد سشے دے آغا نیٹا چی دا قومونو دا گناہونو دا نافرمانو یو حدی چی دی تا ورسی نو عذاب برازی حلاکی کی ببیا نو دا دا ورسی دا خبر دا دا دیو دا جون او دا دیو دا کرتوتونو چی کم معیار دا چی دی تا ورسی دا دا دی نا پس اللہ تبارک تعالی عذاب را دی کی بیا وقالوا يا ايها الذي نزل عليه الذكر او دیوے اس دغه سړیا چې په کوم باندې دا ذکر نازل شوه دی نصيحت نازل شوه دی دا قران انك لمجنون ويتخو مجنون لیونه لو ما تاتينا بالملائكه دیوے تا ولې موږ ته پرشتي نه دی راوستي تا ولې موږ ته سری پرشتي نه دی راوستي چې پرشتي راشي او هغه وي ستا په صدق باندې گواهی ورکي ان كنت من الصادقين كت رشتني نو كت رشتني يو نبي نو تاب پرشتي راوستي وكنا ما الله فرمائي ما ننزل الملائكة إلا بالحق نرا نازلو نرا لگم گ پرشتي مگر د حق سره د حق سره مطلب سره د عذاب سره پرشتي چرازي او بيام سوکو نمن نو بیا خو عذاب رازي وما كانوا اذا منذرين او دغه وخت بیا دیوته مهلت نه ورکړی کیږي انا نحن نزلنا الذكرى يقينا موږ دا قران نازل کړی دی و انا له لحافظون او موږ د دې حفاظت کوونکي یو موږ نازل کړی دی موږ یې حفاظت کوونکي یو د دې قران تر نه پورې الله چې کوم حفاظت کړی دی یو حرف یو زیر زبر پکې چا بدل نه کړی شو ولقد ارسلنا من قبلك في شيع الاولين او يقنا ليغلي من غدير پیغمبران ستانه مخکی په مخکینو قومونو کې و ما ياتيهم من رسول او ناراضي دي ته هیڅ یو پیغمبر نه دی راغلی دی ته هیڅ یو پیغمبر الا كانوا به يستهزئون مگر دیو په پاغه پورې خنداګان کول ټوکی به کولی کذالکم دغرنگی نسلکه فی قلوب المجرمین یعنی دلته کې فرمائی کما سلک نل کفر و تکذیب و استحضاء بالرسول سنگ چمنگ دا کفر تکذیب استحضاء پا پیغمبران پا دیو جرون تا نستلی دا نم دقشان ننباس و منگ دا دیو جرون تا دا مسید ہے دا قرآن داخلو یا دا تکذیب داخلو پا جرونو دا مجرمانو کی دا سشے دیزے کی یو دا چی دا اهل ایمان پزړونو کې دا اهل ایمان پزړونو کې دا ذکر د قران ان قران نه نوزي نو څه شي ټندک حاصلېږي خوند ورکي ته مؤمنانو زړونو ته چې کله قران کوزيږي کله قران لوستې کیږي زړه ته سکون ملاويږي اطمینان ملاويږي لیکن د مجرمانو پزړونو کې څه کوي ته دا قران چې لولي کنه تب وې پزړه کې دی ولا غشې ورننه نيسته دا د مجرمانو د دې قران د دشمنانو چې کوم ځړی کنه د قران کې ډېر لوی اثر دی لیکن مؤمنان اثر اخلي او کافران خود نورم گمراهی ترسي دی خود نورم خرابې ځکه انکار دی وکي مسخري پوري وکي خندګانی پوري وکي دسي ور پکې بل شي دسي دغه شي لکه تبه وي په زړه کې سیخ نه وته لري ګرم او زړه ولا بالکل مکمل سورې کړه دی نو دغه رنګ دا قران نه باسمږه یاداره دا تکذیب نه نباسو مونږه دا تکذیب او چې کوم غدی کنه نو یا ذکر نه نباسو
یا تکذیب د نباس پرون د مجرمانو کې نو قران هم دی پرون کې دغه سي د ور د غشي پشان لګي او دا چې کوم تکذیب دی نو دا تکذیب مله موږ د نباسو د کوم قانون مطابق چې الله تکذیب نه نباسي پر لکه قصور سره بیا الله ته خپل فعل وای دلته مطلب څه بس وای د سکیږي فطرتن د سکیږي چې دا تکذیب د دې ژوند ته نه نوزي لا یؤمنون به دې ایمان دراوړي په دې پیغمبر باندې او په قران باندې وقت خلت سنت الاولین او یقینا تیر شوې ده طریقه د پخوانو خلکو یعنی د الله د هلاکولو چې کومه طریقه ده نو هغه طریقه مخکې تیر شوې ده ولو فتحنا علیهم بابا من السماء دې نه غواړي کنه نه خولې ناراضي نو کچرته مونږ کولاو کو دیو ته یو دروازه د اسمان د طرف نه فضولو فيه يعرجون او دیو شروع شي پای کی جبر خيجي نه خرازي کنه معجزه رازي لقالو دیو اسمان ته بره ختلم شروع کی کنه لقالو نو خام خادیو بوي انما سكرت ابصارنا یقینا زمون په سترګو باندې څه شوی ده نظر بندي شوی ده سكرت ابصارنا سترګم بندي کړی شوی دي نظر بندي شوی ده بل نحن قوم مسحورون بل كيف بني جادو شوي دا بوي ولقد جعلنا في السماء بروجا او يقنا غرزول دي منغا باسمان كي برجونا ددي برجوننا مراد اغا مضبوطي خيتي دي مضبوطي خيتي دي چې داغي پرنتچ کې لاندې دنیا محفوظ ده دا دي چې غیر مرئي خيتي دي یو خيتا ساينس دادانو معلومه کړی ده د اوزون چې کوم غلاف دی غلاف جوي د هوا یو غلاف دی چې هغه دی د دې دنیا په حفاظت لپاره هغه مقرره دی جوړ دی د برد چې کوم دا شهاب ثاقب چوي کنالته دا چې کوم شهاب ثاقب وته دا چودلې کیږي خطر اغورزيږي نو د دې خطر د اغورزېدو چې په کربونو شهاب ثاقب روزانه چوي پټاويږي او دا د یو باران په شان ښکته ورېږي د دې بره د اسمان نه لاندې او دا ورېدل څه لپاره دي چې کوم شیطانان جنات کوم بره ځي که نه دا بره نشي تلل ته مسلسل لکه سم فایرنګ دی مسلسل باران ورېږي او د هغې یوه ټوټه م کدي دنیا ته راورسېده که نه نو کېدی شي دنیا به ټوله ختمي بیا هېڅ شی به نه وي لیکن دا ټول هر څه بره پاتې کیږي او دغه غلافونه دي مضبوطی خطې دي چې جوړې کړې چې په دې خطو کې او دا غیر مرئی دي ته یې لیدی نه شي چې دې کې کومه خطه ده لیکن هغه خطه شته دی او د هغې نه څه شی ښکته نه شي راتلی بعضې ځایونو کې د شهاب ثاقب چې کومه حصي دي که نه ټوکړې راغورځېدل دي خلکو معلومه کړي په امریکا کې یو ځل داسې ټوکړه راغورځېدلې وه او هغې دوی معلوم کړه چې دا هم د شهاب ثاقب ونه ده دا الله ښودلي دي چې دا دغه شته بله دي چې څومره معلومات کړي دي چې په زرګونو نه او په اربونو نه په کربونو شهاب ثاقب روزانه چوي او هغه ښکته د باران په شان راورېږي لیکن دا د اوزون غلافونه چې الله مضبوطې خطې جوړ کړي دي په هغې بندی وزیناها للناظرین او دا ټول مونږ دا برجونه چې دي که نه دا ښایسته کړي دي د کتونکو دپاره نه ګوره په دې ټول بر اسمان کې چې څومره سیارات دي نو نور دی څومره ښایسته کړی دی سپوږمۍ ځانله او په هر ځای کې چې کومه سیاره ده نو هلته د ستورو یو مقدار موجود دی باقاعده یو داسې زبردسته انتظام الله کړی دی یو زبردست ډول یو ښایست دی د دې ټولو کایناتو د ستورو په ذریعه باندې چې دا څومره الله ښایسته کړی دي الا وحفظناها او محفوظ کړی دي مونږ من کل شیطان الرجیم د هر شیطان رټلی شوي نه الا من استرق السمع مگر څوک چې صحیح استرقه مانه د سرقې نه دی که نه په غلا باندې څه شی واغسته یعنې څه خبره یې واورېده په اتبعه شهاب مبین نو په ده پسې یو ښکاره لمبه ورپسې شي وسوځي والارض مددناها او ځمکه خوره کړې ده مونږه والقینا فیها رواسیه او ودرولی دی مونگا و القینا غرزولی دی مونگا یعنی ودرولی دی مونگا پا دیکی مضبوط غرونا و امبتنا فیها او زرغون کردی دی مونگا پا دیکی من کل شیء موزون هر شیء موزون پا وزن بانده یعنی پا اندازه بانده نپاتو لا مقدار ده ده هر شیء دیسی بیسابا سشیر ده راغلی و جعلنا لکم و غرزولی دی مونگا ستاسو ده پارا فیها پا دیکی معایشا سامان دجون و من او ده آغا چا ده پارا یعنی ولی من وجعلنا لكم ولمن
لستم له برازقین چې تاسو وخت رزق ورکون کې نه خپل بچو له خطر راوړي کنه څه خوراک شی ول راوړي لیکن دا ساروی چې سخوري دا حیوانات چې سخوري پر ځمکه کې دنه مخلوق دې ته چې ځمکه کني چې جی په کې راوځي کرونه وځي دا مخلوق سخوري دې له تاسو رزق نه ورکوي مونږ ول رزق ورکو و ام من شیء او نشتره شی إلا عندنا خزائنه مگر زم سر داغي خزانه را سر دي جن زم سر چابيان داغي د خزانو دي ان او د هر شي خزانه زم سر د تاسو ته لګ لګ د ضرورت مطابق رازي وما ننزله الا بقدر معلوم او نرا نازلو مغدي خزانو لره مگر په اندازه معلومه باندې چې کم شي په دنیا کې ضرورت دي د ضرورت مطابق رازي وارسلنا الرياح لواقحا او لاری گلی دی مگا ہوا گانے لواقح بار آور لواقح ویلے کی بار آوری تا بار آوری سا یو نرد مادی سر ملاو شو نو بچے پیدا شی ام دق شان پا دی پسلونو کی یو نرد یو مادہ دا نو نرو مادہ چی ملاو شی نو غلو ملاوی گی تا تبیا دا نرو مادہ سوک ملاوی دا ہوا ملاوی نو لواقح دا د لاقحتون جمع د لاقحتون دا حوامل یعنی حمل ٹیرا وہن کی دت بار آور وی لکی گی دسر دا ہواگان راضی کنا تاسو خیال کړی تر جوارو کر چا کړی به تاسو کې ټول مشران کړی دی کړه کړه جوار سو کری کنا هغه ته پته لګی په جوارو کې یو شی ولاړ دی نیغ وګه پکې نشته دی او سو د غور پکې دی جیسے باریک باریک سب ذرات تھی کہ نا اور بس ہنسی نہیں بولی تھی وہ ہوا راضی اڑی تھی دا اصل دا پیدا شو پکی تجربہ ہو کہ دگا بوٹے اباسا اور بل جیتا ویسے پٹے کر دی زینا اور دیدی بل پٹی نے مباسا تھا بل نے مباسا جب کم کم پٹی کی جوار دی بیا بتاتا پتہ لگی فصل دی سم رکھی گی دا دا دیا گا مذکر آگا نر دے د دې دغه څنګه کیږي د دې چې رقم دغه دي کنه دا ذرات دي دا هوا الو زیډي سپک معمولی بالکل بغوت کی ختمیږي دا ذرات ټول پرې پسل خوارشي او دا دي بار اور دا پسل الا پسل صحیح کی وګه بالا صحیح دي سي چې دا ذرات ته ورسي او دا وته هوا رسي و انزلنا الرياح لواقحا بار اور دا دي دا نرو ماده ملاوی دا هوا ملاوی تاسو ګورئ کنه یو ځکه ونه ولاړه ده لاندې ته فصل صحیح نه کیږي دا ولې دا شی وطن دی رسیدلې د ګټې لاندې بوټی دی نو داسې سر بیا را چوت کړی اوس مړی مړی وندې به ولاړې څه شی به ته بیا چې دا څه شی بے پیدا سیز دی دا ولې دا شی نه دی رسیدلې نو د هوا د پراغ متعین مقدار نور تخکار کې نور خپل کار دی پکې به بوټو کې نو دا سری لواقح دی باراور دی حوامل دی فانزلنا من السماء ماء نازل کړی دی مونږه د اسمان نو به فاسقینا کوموه نو تاسو تم درس کولی دی تاسو سیراب کړی و ما انتم له بخازنین او تاسو د دې خزانه کوون کې نه وای تاسو ته ویل شو کنه وبزال جمع کړي نم شو جمع کولی سمر اوبه بدی جمع کولی په کور کې بری سمر ټینکی جوړولی بیا به هم کمی دی اوبه به کم وي نه پوره کې او بله خبره ده چې تر ستا په ټینکی کې یو کال زیات نه زیات کال واوړي که نه ټینکی سپا کول غواړي سخاوالي پکې راوخیږي ته بوټي پکې راوخیږي ته به چې دا لس شی دی نو تاسو د خپلې د سعودي عرب کې د یوې هفتې لپاره په ریاض کې یو ځای د علاقه ده بعضې کو اوبه خپلې خو لیکن نور عموما په ریاض په ښار کې د هفتې د مخ یو ورځ اوبه راځي په هفته کې او ته به ځان له ټینکې به دې جوړې کړي او دغه د هفتې لپاره به اوبه جمع کړې دومره ګران کاري چې کله اوبه ختم شي بلکې دې اهتمام چې نن ختم شي سبا ختم شي بیا به څه کوو خاطر بیا ډېر لوی مشکل وي نو تاسو دا ذخیرې نه شوې کولی نو الله ذخیره کړې څنګه باران را ورولې اسمان نه اوبه او لاړې ځمکې ته ننوتې سٹور شوې ستا په کوی کې به راوځي ستا په چینه کې به راوځي پیلټر هم شوې سٹور هم شوې باران واورې اوورې دی نو ګلیشیر چې څومره دي که نه سیاچین ګلیشیر دی او بل ځای دا چې څومره داسې ځایونه دي چا د واورې نه ډک دي جاس پکې غورځېدلی او ګلګیت ته تلو اوسه پورې ورک دی
چا پیدا د کړ شو زکه چا غد وور کدنه پټ دا گلیشیر سکی تا د بولې ولتا ته برابر کی هر زدا بو په یو خاص مقدار باندې وور ولیکي زبکه تن نوزی ستا په دې چنو کې په کویانو کې وزه بلزه وبره وتی دي نو هر ځای کې ضرورت پوره کیږي او تاسو په دنیا کې کوم ځای کې ګرځي کنه نو په هر ځای کې په غر د پاسه یو زید سی په دې یو خاص فاصله باندې چلته وړه نی غټ طالب بی دا جیل سیف الملک دے دا مہوڈن دے او دسی بیشمارا چی دا دنیا کا آخر سر تب لڑ شکنا دا غر پسر بالتے او ڈنڈا دا تمیلاوشی دا سا چل شوئے دے دا ٹول دا اوبو چکم لیول دے کن اگر دے برابر برقرار ساتھ لے دے دا دا ہندوستان او دا پاکستان او دا چین او دا روس پابند نرے دا نظام دا دا ٹول دنیا دا پار انتظام دے آگر ٹول چی سمرا اوبری کنا او چی پا کم زیکی دی غرونه دیسی دی غرونه دنگ دی دی لڑم دی غر پسر کی اوبی نشتی لان دی یوزی کی اوبی دی مطلع دی لیول دا دی زی پوری دی دی اوبو دی غرونه پو دوبرا اونچائی کی بیا نشتی بلکی دی لیول زی معلوم دی دار طول لیول دی چی دار طول دنیا سر دا برابر دی چی کم زی کی اوبو آخری نی راو تیری برا اوبو نراوزی نتویلی شی پا دنیا کی دی دی اوچتی اوبو نوری نشتی دا اوچت زی دی دا اللہ خزانه کردی دی وَإِنَّا لَنَحْنُ نُحْيِي وَنُمِيتُ او مونگا جون دیکول کو او مونگا خام خام مونگا یعنی دا زمیر تلتا راغلی دیکن دوبارا دا دی تکرار دا پارا دا تاکید دا پارا راغلی دی او مونگا دا حسر دا پارا راغلی دی او هم مونگا جون دیکول کو مڑا کول کو وَنَحْنُ الْوَارِسُونَ او مونگا وارسان یو یعنی دا هر سبا مونگا پاتی کی گی وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَقْدِمِينَ وَيَقِنًا مونگا خَبِّ جَنُو وَلَقَدْ عَلِمْنَا یقیناً خپی جندری دی مونگا المستقدمین چی کم مخی تلی دی مین کم ستاسو نینی مرشیوی خلق ولقد علمنا المستأخرین او یقیناً مونگ پی جندری دی رستنی چی کم دا قیامت پور را روان دی و ان ربک لہو یحشرهم او یقیناً ستا رب دیو راجم کی انہو حکیم علیم یقیناً ستا رب حکیم او علیم دی ولقد خلقنا الانسان دیزے کہ چی کم خبر بیانی کی کنا دا آیت نمبر 24 نتر 48 پوری دیزه که دا خبره بیانه که چه دا دب و دا ابلیس چکمه ابتدائی ماجره و دا غی ابتدائی کهانی دا مقصود دا واضح کول دی چه دا کفار و دا گمراهی اصل مصدر سشه ده دا کم زیر دیو گمراه شوی دی او ابلیس چکم دا ابلیس و دا ابلیس اولاد ذریات چه دا انسان پا کمه گمراهی و زلالت کن خلوله ده بالاخر انجام بیسی دا فرمائی ولقد خلقنا الانسان و یقدن پیدا کرده ده مونگ انسان من سوالسوال من حمأ مسنون ترجمه ازده کئی گورا سوالسوال ویلکی گی پدی مزاکی رازی کرنا چی وحی باول راتلا نسنگ بوا مثل سوالسوال تل جرس دکڑاگا داگه جرس پشانتی دیس کیفیت براغی نو دار سوالسوال تون نجوڑ دے کنا نو ستا ویلکی گی اغا خاورا چی وچه ای سوال سوال التراب اليابس اغا خاورا چی وچه ای او بل ورپسی ده من حمئن دا حمئن جمع دا حمئتن دا حمئتن اغی خاوری تاوی خطی تاوی لکی گی خطا چی کما خطا متغیر شوی توروالی تا مایل شوی رنگی متغیر شوی تور شوی او مسنون خمیره شوی تم ویلے کی گی بدبوداری تم ویلے کی گی دا خطا چی خلق جوڑای کنا نو دا لگ جوڑا کی بے ساتی چی دیکھ اگا بدبوغا نے بلشان بوی پیدا شی او تا تورا شی نو خلق بیسا دا خمیره شوی دا صحیح خمیره شوی دا نو دیزا کی گورا انسان مونگ پیدا کرده دے من سوالسوالین من حمہ ام مسنون ترجمہ بسنگا کوئی مونگ انسان پیدا کرده دے ترجمه دی دی بل طرف شروع که نه چه کم زکی من سوال سوال من حمه ام مسنون دا مسنون نشروع که نصر مونگ انسان پیدا کرده ده ده خمیره شوی بدبوداری تور خطی ده وچ تکری نه سوال سوال تکری ده کنه کرنگی کرنگا کهی ده بل زکی دی تشریح قرآن کریم کرده کنه و خلق الانسان من سوال سوال کل فخار فخار اگر تکری ته وچ کمه دا منگی تی جوڑای کنا ٹکرے گو نا جوڑ کرے یا وچ کلک نگو را مسنون خمیر شوی بدبودارا حمعون تورا او سوال سوال وچا دا وچ ٹکرے نسو شیشو
لقد خلقنا الانسان من صلصال من حمإ مسنون او یقینا مونږ انسان پیدا کړی دی د خمیره شوی بدبوداری تورې خټې د وچ ټکري نه چاته یاد شو وای آیت ته ګورې وای که نه مسنون نه شروع وکړه د هغې ترجمه وکړه بیا حمئن بیا سلسال ته راشه ذخیره شوی نه خمیره شوی تورې خټې نه تورې خټې د وچ ټکري نه یقینا مونږ انسان پیدا کړی دی د خمیره شوي بدبوداري تورې خټې د وچ ټکري نه وایه څوک یې وایې د خاورې نه ټکري نه جوړېږي د خټې نه جوړېږي د خمیره شوي بدبوداري تورې خټې د وچ ټکري نه وګوره یاد ساتئ ښه والجان خلقناه او پیریان مونږ پیدا کړی دي یعنی پیری هم پیدا کړی دی من قبل د دې نه مخکې من نار سموم د ګرم اور نه نار سموم ګرم اور لهب شولې د اور و اذ قال ربک للملائکه او یاد کا هغه وخت چې ستا رب ویلي و پرشتو ته انی خالق بشرا زه پیدا کوونکی یم د بش یو بشر لره من صلصال من حمإ مسنون ترجمه کوئ وسو د خمیره شوی بدبودارې تورې خټې د وچ ټکري نه دا داسې یاد کړي چې تاسو یادی دا چې کوم ځای مشکل ځای نه راځي ترجمه چاته نه یادیږي د مخکې نه سي بار بار یې واړوئ چې دا بالکل ذهن ته هغه جوړ شي نو وایه څه من صلصال من حمإ مسنون څه شی د خمیره شوی بدبودارې تورې خټې د وچ ټکري نه فإذا سويته نكلج زبرابر كما يعني صورت جوړ كما ونفخت فيه من روحي او ز اغي کی پوک وام د خپل روح نه دا روح مونږ ویلو کنه چې د روح مبارک دا چې خیال ونه کی چې د الله خپل روح بلکې د الله سره ډیر شی ارواح دي د الله خپل روح هغه حلول نشي کوله د الله د بدن یو جزء یعنی د الله یو حصہ د هغه د وجود هغه بل چا په وجود کې حلول نشي کولی د دې دلته یو روح د خپل طرف نه فقعوا له ساجدین نو تاسو هغه ته په سجده پرېوځئ فسجد الملائکة كلهم اجمعون نو پرشتو ټولو سجده وکړه الا ابلیس مگر ابلیس ونه کړه ابا انکار یې وکړو ان یکون مع الساجدین د سجدې کولو نه انکار وکړو قال یا ابلیس الله ورته وي اے ابلیس ما لک الا تکون مع الساجدین تا باندې څه شوي دي چې ته سجده کوونکی نه شوې تا سجده ونه کړه قال نغوي لم اکل لاسجد لبشر نه یم زه چې سجده وکړم یعنې سجده کوونکی لبشر لاسجد لان اسجد نه یم زه سجده کوونکی یو بشرته خلقته چې تا پیدا کړی دی من صلصال من حمإ مسنون بیا وه ترجمه وکړئ د بدبودارې د خمیره شوي بدبودارې تورې خټې د وچ ټکري نه شاباش ته وایه کلیم الله وایه شاباش بل څوک یې وایه بلال وای شاباش جواد ته وای اخر ته جناسته یادې کې د خمیره شوي بدبودارې تورې خټې د وچ ټکري نه قال الله ورته وي فخرج من هذا دي جنت نه وزه فإنك رجيم نو ته رټلی شوی یعنی مردود و ان عليك اللعنه الى يوم الدين او په تا باندې به لعنت وي تر ورځ د جزا پورې د آخرت
قال رب اندوی اے زمان رب فانزورنی الیو بیوبعسون ما تب محلت را کتر رزی دوباره را پاسی دو پوری دی خبیث دا مرگ نه زان بچ کول غوخته اللہ دی قال فا انک من المنظرین اتات محلت در کرشو لیکن الیو من وقت المعلوم در رز دا وقت معلوم پوری النفخت الاولا دورم بیش پیلی پوری قال داغوی رب اے زمان رب بما اغویتنی پس سبب دا چیز دی گمراه کرما یعنی دا چاپ وجه دا خپل رحمت ندی زه محروم کرما لأزینن لهم فی الارض خام خزب خیستکوم دیو تا پا دنیا کی یعنی دا دنیا محبت استانا فرمانی ولأغوینهم اجمعین او زب دیو گمراه کوم طول الا عبادک منهم المخلصوین مگر نستا مخلص بندگان یعنی پاگی بانی با زمان سوست نرسی قال اللہ وطوی هازا سرات علی مستقیم دا خبره ما دا خبر سر هازا سرات علی مستقیم دلتا یو مانا دا سرات خلاری تو لکی گینی هازا سرات علی مستقیم دا غلار نیغ ما ترارا سیدلی دا دستا دا مخلصینو چکم لار دا یا دا دا چی ما بانی دا دی بیان دے دا سرات مستقیم بیان پا ما بندی لازم دے یا دا چی دا کم لارا چی ما ترارا سیدلی دے کنا نو ام دق لارا دا دا چی دا اخلاص کم لارا تا تاوی چی پاغب استا وستن رسی یا دادا اللہ فرمائی هازا سرات علی مستقیم دا خبر استا ٹک دا زبم دا دقی پا بندی کو ما تم خپل پیاد سوارز غلوا زبا پا بندگانو بری سوستن رسی ان عبادی یقنن زما بندگان لیس لکا علیهم سلطان نشتر تارا پر پاغوی بانی سا طاقت سا قوت الا من اتبعک من الغاوین مگر آغا سوک چی کم تابداری ستاوی که دستر کشانونا دا گمرهانونا و این جهنم لموعدهم و یقنا دوزخ داغی موعد دی اجمعین در طولو لها سبعت ابواب چی دا دی و دروازی دی لکل باب منهم جزء مقسوم دا هر دروازی دا پارا یو حساب معلوم یو قوم مخصوص معلوم دی تقسیم شوی دی دا مخکنا سوک بابا کم دروازی دا نوزی نو کم کم گناگار چی دی کن دا هر گنا دا پارا جدا دروازه دا جنت لکه څنګه دي کنه د روجدارو دپاره ریان دروازه ده همدغه شان په جهنم کې هم د هر ګناه دپاره تقسیم دی ان المتقین فی جنات و عیون یقین متقیان به په جنتونو کې په چینو کې به یو ته به وویل شي ننوځئ دې ته بسلام آمنین په سلامتیا سره او آمنین په امن کې د څه نه د دې نه د وتو نه د څه شي نه د مرګ نه د وتو نه د آفاتو نه بس په امن کې یو څه ونزعنا ما في صدورهم من غل او روب باسمغا دا اغس د دیو پسینو کی دی من غل سخری سو بغض و حسد سچو اخوانا رونا رونا بی علا سرور متقابلین پا تختون بانی بیو بلت مخامخ ناستی لا یمسهم فیها نصب نبرسی گدیو تا پا دیکی سسترائی والے نصب سترائی والے وما هم منها بمخرجین او نبا دیو داغینا وطن کی چاگر سو کی تیو باسی نب عبادی خبر کزما بندگان انی انا الغفور الرحیم چی زا بیشکم زا بخون کو مهربانیم گورا انی پسی بیا انا الغفور الرحیم نو دی آنا کی دارا چی دار تاکید دا پار را غلی آنا دا تاکید دا پارا یا دارا چی دا مبتدا دا او ان یکونا فصلا و ان یکونا فصلا دا غلی دا فصل دا پار را غلی سر دا آنا رسا تاکید دا پار را غلی دی دلتا چی زیادتی را غلی دی دا مبتدا دا پار را دا مبتدا دا خوی خبر دی او یا دا فصل دی دا دی منس که دا فصل دا پار را غلی دی دا دریوانا خبری نمانا سشو اندی انا الغفور الرحیم چنی تاکید دبار زا هم زا بخون که و مهربانیم و ان عذابی هو العذاب الالیم او زما عذاب هم دغا عذاب الالیم دی دلتا هو را غلی یا دا ابتدا دا پار را غلی دی یا دا پسل دا پارا دا تاکید دا پارا زکر نشکی دی چی دا زمیر دی او مخی تی دغل اسم ظاهر را غلی دی ان عذابی نو دا مظهر اسم مظهر تاکید پا زمیر بانی نشکی دے پا مزمر بانی نشکی دے بلکہ دا زمیر تاکید کولے شی یا اسم ظاہر دا بل اسم ظاہر تاکید کولے شی لیکن مزمر دا مظهر تاکید نشکی کولے ونبئهم عن ضیف ابراہیم دا خبر دیسے وچ دو دا پرشتو مطالبہ کولا پرشتے دراشی دا دیو سوالو کنا کتب پرشتی نے پیغمبری نو فرشتی ولی ناراضی ستا خواله
تا ته فرشتي راشو مونږ وینو تصدیق وشي دلته الله تبارک وتعالى فرمایي چې دی جواب ته ګوره واوره له غور وکړه یو فرشتي خو یو حق خو هغه دی که نه فرشتي راځي د حق سره مونږ چې فرشتي رالیږو نو الا بالحق نو یو حق خو هغه دی چې د هغې سره فرشتي راغلي وي د ابراهیم علیه السلام خواته او بل حق هغه دی چې فرشتي راغلي وي د لوط علیه السلام خواته نو ابراهیم علیه السلام له خو یې زیری ورکړی و که نه او لوط علیه السلام په قوم باندې عذاب راوستی و نو تاسو وایه کومه فرشتي درته پکار دي تاسو ته کومه د وړمبي د ابراهیم علیه السلام ته چې فرشتې کومې راغلي وي څه دپاره د هغې خو تاسو مستحق نه یې هېڅ استحقاق نه لرئ لازمه خبره ده پاتې شو د لوط علیه السلام قوم ته چې څنګه راغلي وي فرشتې ملایک راغلي وو نو هغه چې راشي نو بیا خو عذاب راځي بیا خو به عذاب راځي دا د هغې دپاره دا قصه بیانېږي ونبئهم عن ضیف ابراهیم او خبر که دیو د میلمنو د ابراهیم علیه السلام مخکې خبره تېره شوې ده که نه د میلمنو یاد ساتئ اذ دخلوا علیه کله چې هغوی ده باندې دته ورننوتل ور داخل شو فقالوا سلام انا وی سلام وکړو قال انا منکم مجلون هغه ورته وی مونږ خو ستاسو نه یریږو چې تاسو څوک یئ قالوا لا توجل غوی لا توجل وی مه یریږه انا نبشرک بغلام علیم مونږ تا ته زیر درکو د یو ماهر هلک یعنی یو هلک به یې غلام به یې پوړوکوالی کې او علیم په خپل لویوالي نه پس بسی ډیر علم وسری قال هغه وی ابشرتمونی هغه ابراهیم علیه السلام ورته وی تاسو ما له زیری راکوئ په د بچي باندې علا ام مسنی الکبرو د دې نه پس چې ما ته بوډاوالی رسېدلی زه بوډا شوی یم په بما تبشرون نو د څه شي زیری راکوئ تاسو دا تبشرون اصل کې تبشروننی تاسو ما ته د څه شي په بما تبشروننی دلته کې دا یا حذف شوه اخرنی تبشروننی او د هغې قائم مقام پاتې شو څه کسره په نون باندې کسره بیا نون د جمع حذف شوی دی د اجتماع د نونینو د وجې نه د نونینو د اجتماع د وجې نه چې یو نون حذف شو نو تبشرونه پاتې شو تبشرونه نو تاسو ما ته د څه شي زیری راکوئ قالو هغوی ورته وی بشرناک بالحق مونږ تا ته زیری درکو په رښتیا لکه حقه خبره ده فلا تکن من القانطین نو ته نا امیده مه جوړیږه قال ابراهيم عليه السلام ومن يقنط من رحمه ربه سوق دي چاغبه مايوس کیږي د خپل رب در رحمتنا الا الضالون مگر گمراهان مايوس کیږي قال فما خطبكم ايها المرسلون ودارت وي ايرا لي گلي شو ملائك دي کنه استاسو اصل مشن سده زکه د خوش خبرې د پاره خو پرشتي په انساني شکل کې ناراضي نو ظاهره خبره ده بل څه مشن دی نو ستاسو مشن څه دی قالو هغوی وی انا ارسلنا الی قوم مجرمین یقیناً ستا خبره ټیک ده موږ یو مجرم قوم ته رالیږلی شوي یو الا آل لوط مگر د لوط علیه السلام آل به بچ کیږي انا لمنجوهم اجمعین یقیناً موږ به هغوی ته نجات ورکړو ټولو ته الا امرأته مگر نه د هغه ښځه قدرنا موږ فیصله کړې ده انها لمن الغابرین چې دا به په عذاب کې پاتې کیدونکي فی الغابرین دی ځای کې دا چې دی وایي که نه فرشتې وایي چې الا امرأته قدرنا مونږ فیصله کړې ده انها لمن الغابرین دا به پاتې کیږي نو فرشتو ته دا اختیار شته چې فیصله وکړي دی ځای کې بعضی خلک وایي چې دا کلام د الله دی او دا خبره چې دا کلام د فرشتو هم شي نو د دې فرشتو کلام کشی کنه نو څه بعد پکې نشته د هغې وجه دا ده د یو ملک سفیر چې خبره کوي وایي زه داسې نه کوم زه دا نه منم دی خو په ذاتي حیثیت نه وایي که نه د دې مطلب څه یي دی چې د چا سفیر دی دا خبره د هغه ده نو فرشتې چې د چا سفیران دي ملائک نو خبره اصل کې د هغه پیش کوي په دې وجه باندې قدر نه ویلی دی فلما جاء آل لوط المرسلون نو کله چې لوط علیه السلام قوم ته راغلل دا استازي قال انکم قوم منکرون هغه ورته وي تاسو ناشنا خلک یې زم نه پیژنم قالو بل جئناک بما کانو فیه یمترون بل جئناک بما کانو فیه یمترون ترجمه وکړي په هغې راغلی یو د
دلته راوړې مطلب مونږه راوړې تا ته غس راوړې دې تا ته غس چې په کوم کې دې شک کوي هغه شي نه عذاب هم راوړې دې واتیناک بالحق مونږه تا ته حق راوړې دې چې هغه عذاب دې و ادنا لصادقون او مونږ رښتینی یو نو تاسو وکوسه فاسر باهلك بقطع من الليل نو ته روان کا دا اسرې باندې دې خپل شپه پرته د شپې روان کا لیکن دلته لیل راغلی دی په یو ټوکړه د شپې کې وتبع ادبارهم او د دیو پسې ځه وروسته پسې ځه ولا یلتفت منکم احد ولا یلتفت او ندی ګوري شاته په تاسو کې یو کس وامزو حیث تؤمرون او ځئ کوم طرف ته چې تاسو ته حکم کیږي شام اردن ته وقضینا الیه ذلک الامر او وحی وکړه مونږه ورسو مونږ دلته دغه فیصله ان دابر هؤلاء چې جرړه د دې خلکو د دې قوم مقطوع مصبحین پرېکړه کېدونکي دا په د سهار په وخت کې وجاء اهل المدینه یستبشرون او کله چې هغه د میلمنو نه خبر شو که نه ویلي د نورالل یستبشرون چې خوشحاله وو په دې میلمنو باندې دا واقع مخکې تېره شي تفصیل مونږ ویلی دی قال لوط علیہ السلام متوی ان هؤلاء ضیفی یقینا دا زما میلمانه دی فلا تفضحون ما مرسوا کوی واتقوا الله ولا تخزون الله نه ویرېږی ما مشرموی قال وغوی اولم ننهک عن العالمین آیا ته مونږ منع کړی نه وي د میلمنو نه د خلق به نه راولي عن العالمین د عالمینو نه یې چې ته په دې عالمینو کې هیڅ چاته میلمستیا به نه ورکې قال غوی ها اولائی بناتی ودا زما لوڼه دی ان کنتم فاعلین که تاسو کار کوونکی نو د قوم لوڼه د قوم بچی د پیغمبر د پاره روحانی اولاد دی لعمرک انهم فی سکرتهم یعمهون لعمرک ستا په عمر دی زما قسمی ستا په ژوند دی زما قسمی انهم لفی سکرتهم دیو په خپل بیهوشۍ کې دی یعمهون سرګردان او پریشان فاخذتهم الصيحة المشرقين نوني ولدي ولا رد ماكي د السهر د نور د خطو په وخت کې فجعلنا عاليها سافلها نو ګرځو مونږ او چت طرف د دې لاندې طرف ته وامطرنا عليهم حجارة من سجيل او رورو مونږ په دې باندې رورو په دې باندې مونږ کاڼي من سجيل د پخې خاورې ان في ذلك لآيات للمتوسمين متوسمين د اهل بصیرت صاحب فراست توسم بام پنا تاڑ نہ تویل کی گی و انہا لبی سبیل مقیم او یقیناً دا چ سری کر دغ کلی پیو عام گزرگاہ بن قائم دی ان فی ذلک لآیۃ للمؤمنین و ان کان اصحاب الایکۃ للظالمین او یقیناً دا ان مخفف من المستقل او یقیناً و اصحاب الایکۃ زنگل والا خامخا ظالمان ان کافرانو فانتقمنا منهم نو بدل واغست مونږ د دیونه په عذاب و انهما لبی امام مبین او دا په دې عام گزرگاه باندې موجود دي تاسو چې زه راځئ د قوم لوط او اصحاب الایکه دواړه ولقد کذب اصحاب الحجر المرسلین او یقینا تکذیب کړو اصحاب الحجر د مرسلینو اصحاب الحجر سوکو اصحاب الحجر سوکو د چا قوم یو بهینو قوم سمود که نه صاحب اسوکو ته لیږلی شو سمودیانو ته صالح علیه السلام لیږلی شو دغه ګرانی معلوم یې کېد هود علیه السلام کوم قوم ته لیږلی شو قوم عاد ته او قوم عاد ته کوم پیغمبر لیږلی شو وکانو ید و آتیناهم آیاتنا او ورکړو مونږ دوی ته خپلې نښې یعنی وښوا د هغې هغه بچی و کویې و فکانو عنها معرضین دوی د هغې نه اعراض وکړو وکانو ینحتون من الجبال او دوی تراشل غرونه بیوت تراشل د غرونو نه بیوتن کورونه آمنین په امن یعنی چې خرابېده به نه فاخذتهم الصیحة مصبحین ول دوی لره تندر مصبحین په وخت د سبا کې فما اغنى عنهم نبچ نکو د دیونه ما غس کانو یکسبون چې کم دیو کول دیو چې کم څه کول کنه شرک او اعمال خبيسه هغه وته یو ذره پیدا ور نکړه و ما خلقنا السماوات والارض او دې پیدا کړې موږ اسمانونو زمکه الا بالحق مگر په حق و ان الساعه لاتيه او یقینا قیامت راتلون کې ده فصفح الصفح الجميل نو اعراض وکه اعراض اند دیو په بیهوده گو باندې شریفانه در گذر نه کار والا
ان ربك هو الخلاق العليم ولقد اتيناك سبعا من المثاني والقران العظيم او يقين درکړه د موږ تا ته و آیتونه د مثانی نه یعنی مثانی چې بار بار دوهراویږي نو هغه د سوره فاتحه ده والقران العظيم او قرآنی عظیم قرآنی عظیم دی آیت نه دا خبره معلومه شو چې سوره فاتحه مکی سوره ده سوره فاتحه مکی سوره ده او دا غی دلیل دا ده چې سوره حجر مکی ده سوره حجر سره مکی ده او په سوره حجر کې سوره فاتحه ذکر ده نو پته ولګی ده کنه چې دا مخکی نازل شوه ده مکی سوره ده او مخکی نازل شوه ده سبع من المثاني و آیتونه چې بار بار دوهراویږي والقرآن العظیم او قرآن قرآن عظیم لا تمدن عينيك ته مور وږده وه خپلې سترګې مور غزه وه خپلې سترګې یعنی موچته وه خپلې سترګې الى ما هغه څه تمتعنا به ازواجا منهم چې پیدې ورکړې دي مونږ د هغې قسمونو د دیو ته مختلف قسمه خلکو ته هم پیدې ورکړې دي ولا تحزن علیهم او په دوی باندې غمجن کیږه مچ دوی ایمان نه راوړي واخفض جناحك للمؤمنین البته ته خپلې وزرې د عاجزۍ ښکته کړه مؤمنانو ته وقل اني انا النذير المبين او وقل توتو ويا اني انا النذير المبين يقينا يرون كي خكارايم كما انزلنا على المقتسمين لك سنگ چمرا لے گلو پ مقتسمين مقتسمين دو دو معنی دي يو مقتسمين چ قسمونه خړليو د نبي كريم صلى الله عليه وسلم پ د پیغمبر پ سبانه پ قتل باندې او هغه د هغه خلاف چ کوم منسوبه جوړولې او دویم مقتسمین چې دینی تقسیم کړی دی دینی ټوټه ټوټه کړی دی الذین جعلوا القرآن عزوین هغه کسان چې قرآن یې ګرځولی دی ټوکړې ټوکړې فوربک لنسألنهم اجمعین نو ستا په رب دې زما قسمی زه به د دوی نه تپوس کوم د ټولو نه یعنی سوال به کوم چې ما خواله راشي عما کانوا یعملون څه چې دوی په دنیا کې کول فاصدع بما تؤمر فاصدع صفا صفا بیان وکړه د کوم چې تا ته حکم کیږي و اعرض عن المشرکین او اعراض وکړه نه درگذر وکړه د مخ واړو د مشرکانو نه انا کفیناک المستهزئین یقینا مونږ کافی استاد لپاره د دې مستهزئینو په مقابله کې الذين يجعلون مع الله اله اخر هغه کسان چې د الله سره بل اله بل خدای جوړ کړی دی فسوف یعلمون زر د چې دوی به پوه شي ولقد نعلم انك يزويق صدرك بما يقولون او یقینا مونږ پوهیږو چې بېشکه ستا سینه تنګیږي په هغه څه چې دی وی وایي دوی چې څه وایي په هغې ستا زړه تنګیږي فسبح بحمد ربک وکم من الساجدین نو تسبیح بیانوه د خپل رب د حمد سره او وکم من الساجدین او شه د سجدې کوونکو نه مطلب سره د سجدې کو مونځ کوونکی جوړ شه مونځ کوونکی جوړ شه واعبد ربك حتى ياتيك اليقين او عبادت کو د خپل رب تر دې چې تا ته یقین راشي یقین نه مراد څه دی مرګ د تراشي مرګ د تراشي په دې آیت کې علما او دلیل دی ولې دی په خطای او په غلطۍ د هغه چا باندې چې هغه وایي چې د یقین نه مراد څه دی معرفت دی د یقین نه مراد څه دی معرفت نو چې معرفت د تحصیل شو نو څه شی تکلیف ختم شو وایي بیا څه شی معرفت فما متى وصل احد الى المعرفه سقط عنه التكليف عندهم وهذا كفر وضلال وجهل ابن كثير وي دا هغه کسانو د خطای او د غلطي دلیل دی دا آیت چاغوی دا وی سوی چې د یقین نه مراد معرفت ده او چې معرفت د تحصیل شو نو تکلیف ستاره اوس بس وګرځید تا باندې سبوج نشته ده ځکه معرفت حاصل شو د اخره نه درجه ده د معرفت نو ته دا وای چې دا تا ته معرفت حاصل شو په څوارلسمه صدی کې چې ته لمونځ نه کوې عبادت نه کوې ځکه چې تا ته معرفت حاصل شوی دی دا معرفت رسول الله ته نه و حاصل شوی دا معرفت صحابو ته نه و حاصل شوی دا معرفت ائمه اربعه چې څومره تیر شوي دي غټ غټ ائمه د فقه او د حدیثو امامان چې دا هغې ته دا معرفت نه و حاصل شوی تا ته اوس حاصل شو یعنې تا ستا ګنده شکل ته وګوره او ته چې ماته معرفت حاصل شوی دی تا تر څه شي معرفت حاصل شوی دی نو که معرفت باندې وې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د وفات نه لږ مخکې ورځ نیمه جومات ته نه شو راتلی نو دوه صحابه دي یو باندې
پیو پوګ لاسی خود بل پوګم لاسی خود جمعات راغله منځ کړه دی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم خود وفات پوری منځ کئ ته وچ معرفت حاصل شو بیا جت نشته بس وی حضرت یو داو پیرو هغه وی گوهر شاهی وی زه دلته منځ نه کوم منځ کوم وی زه منځ په حرم شریف کې کوم او کله به دا د ګناګارو مونځ دی مونږ مونځ بره پاس بلکې په عرش باندې مونځ کوو هلته ځو سترګې پټې کړو هلته ورسو مونځ وکړو دلته یو کس چې شیخ حسن جان صاحب ژوندی والا دی وبخي د هغه په مخکې چا سوال وکړو بیچاره چې هغه پیر صاحب خو وایي چې زه په مکه کې مونځ کوم چې پورد چې تا مونځ چېرته وکړو چې مونځ له نه وتلی که نه ما زه جومات له نه وتلی نو چا ته تا خو مونځ ونه کوي چې ما خو مونځ په حرم کې وکړلم دا هغه به وایي چې جو غوایی خو هلته پکې ډوډۍ هم خوړلې وه که نه چلته تلی وې که نه او مونځ دې کوو په مکه کې به ډوډۍ دلته بیا ډوډۍ ته ولې ناست دی خو په مکه کې به دې ښه مزدار ډوډۍ خوړلې وه بیا به راغلی دا ټول هغه د ضلالت خبرې دي د ګمراهۍ خبرې دي چې یقین حاصل شي یقین معرفت ته وایي مادې ته نه وایي یقین مرګ ته وایي یقین مرګ ته وایي دا د حضرت عثمان ابن مزعون رضی الله تعالی عنه چې کله شهید شو که نه په احد کې نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمل اما ہوا فقد اتاه الیقین وی هر چه عثمان دے دتا یقین راغه بس یقین یقین مرگ تا ہوئی چه کلا خبره دغه شو یقین شو جوان ختم شو نو دا نه چې درنه تکلیف چتیږي دا خو د کفر خبرې دي د کفر خبرې دي